உயிராளி பாக பேசிய மலைக் அவகத்தை ஹபர் ஊக்குறான் இந்த பட்சி ஹசேரிச்சு ஒருவருக்கும் ஹத்தே புசாஹலுக்கு யுசல்லி ஃபில் மிஹ்ராப் ஜுமாத்க்கு விளாடுது இபாதத் பஜிக்கு மியூசிக்கும் இந்த தஸ்கிர ஜக்கரிய சிறத ஜுமாத் பேத மிஹ்ராப் தஸ்கிர د داود علیہ السلام وقال له رسول صادق بن كده باغ بشه دو کسان راغلو بن انت صور المحراب کله جویر وڑی دو داود علیہ السلام پس او عبادت خانه کې دنه ناس نو مؤمن کده نو رکشی نو کوم ځی کوم لویږي جمعات کې لکه چې مون سره مخ کې حدیث ته شو کنه احب البلاد الى الله زمکو کې غوړ زمکو چې الله خو خدای جمعهتونه ځکه بګید مؤمنان به دې ته تدلیل ملایوي او بل زمکو چې الله به دې شګه کمله بازارونه دي نو د فاسقان فجران به ته په بازار کې او باغچو کې اکثر ته ملایوي دوی به الته ګرځي دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جمعهت کې ناس فصلى دې سړي منځکو وروهت کې دې سړي زی چې خدای خو د منځ ته نه دی کېږي نو د کوم منځکو تحيه المسجد وكو بركاته چې جمعه ترنه وځي کې نو په روایت کې دیسه وسره راځي امام ابن ابي شيب رحمه الله ورته حدیثونه ګورې یو بل تفسیر کوي او دا حدیثونه د علم ناشنا علم د چله چاته نصیب کې الله یې مونته نصیب کې دا نه چې یو حدیث راځي چې سخت نشي دغه څنګه نور روایت یې بعضو کې تفصیل دی بعضو کې کمی امام ابن ابي شيب رحمه الله چې کوم حدیث سره به کوم سره دادي فصلى صلاه خفيفه منذ لمذ لم يتم ركوعها ولا سجودها نبغي ركوع برابر كلو نبغي سجده برابر ده مين مساله ده بده منزكي جيني سجده برابر كلو ني ركوع برابر ثم جاء فسلم عليه بيرغي برسول الله صلى الله عليه وسلم واجه بيجي دو مساله اولاني مساله حق د اللو او حق د پیغمبرو حق د الله دو چې جمعه ته نن وزینو رسوکا ورکاتوکا حق د پیغمبر د لري چې سلام دی واچو د کوم حق مخکې کو د الله حق مخکې کو او د صحیح کارو کو د صحیح کارو دی د الله حق مخکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حق بیا نه سلام واچو نو دوی مسله چې انسان د الله ذکر کوي په غوړې سلام اچول شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم جمعه کې اسی نه کیناستو خو یا به ذکر کوي یا به دین خو او د به سلام واچو پیغمبر دته مسله بیان کړي د منځو مبارک خدای او تعالی ویلي چې سلام چې واچو د غلط کار وکړي دا وته نه ویلي نو ځکه دا خبره یاد ساتي چې سلام اچول هر ټیم او په هر چا باندې مستحب دي صرف د دې سره قضا حاجت تناسي باغه ټینګ سلام نه چې فقط ودینه نو مې ته غوښنه مکو چې څلې قران وي چې څلې منځبه نه ولاړ یو څلې وړي یو څلې دا کې دغه کې عام قانون ذکر شو چې هر ټیم سلام اچول شي خو دغه یو وخت دی چې دې کې سلام منځو فقال له النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم هغه ته دوي وعليك السلام وتعالوا سلامتي لو عليك السلام وليش وعليكم السلام وليش بون سيدي او ده سلام جواب وركول لسيدي واجب دي تي جواب دي ورنك بيقولان غاري بيوتو يرجع فصلي فانك لم تصلي لارشا منذك تموز لكلي تا سر موز لكلي او مته سوجې مشکل ده د مومنځ کې سو رکوع سجده برابر نه وکړي د هغه خلکو د پاره غره د سوچ او د فکر لمحه ها دا کوم چې ټنګي وي دا وي د پاره د سوچ او د فکر لمحه دا پیغمبر وته یې موز دي سره کړي دا د وټوري چې یعنی ستاسو موز دي شوی د یو غلطی دوه بکیو ویلار شته د سره موز نه وکړي اغره فصلى بمنزكو ثم جاء بيرا فسلم به سلام واجب انت بلا مساله
د سلام اچول مبارک دا خبره یاد ساتي چې معمولی فاصله منځ کې راشي بیا به سلام اچي. ځکه یو حدیث کې راځي چې کله به صحابه کرام په سفر باندې وو او په منځ کې به ګټه ونه غر دیوال یا لږ وخت دپاره به لاړ قضای حاجت دپاره بیا راغی یا اوبس کې بیا راغی بیا به سلام واچو په طریقې زده کوي. او پرېږدي دا د بعضو دا خبرې چې هغوی تنګیږي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې طریقې نه او خی کوه چې ښه شي تنګ شي په دې باندې نه خفه کېږي په ګوډ مارنینګ او ګوډ ایوننګ باندې د دې خوشحاله شي جی دا تعلیم افته دی وي د دې ځان له بس یو طریقه ده وي ځکه دې دا ګوډ موډ کوي وي موږ وایو د دې ځان له طریقه ده پیغمبر په لار روان دی ځکه دې دا سلام اچي نو دی خپل عادت جوړ کړي ګور په دې لږ ځکه د مونځ کو بیا رغه به سلام اچي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وعلیک السلام جواب ورک رجع فصل فإنك لم تصل لا شتا موز دلی کړه بیا وکړه لا شلی موز کو بیا را رسول صلی الله علیه وسلم ته وی موز یې کړه لا شلی موز درې به شو دا دلته سوال بوزلی کی داري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پته ده چې د دې د موز نه دی شوی او دې بیا غشت کې او به کې نو چې طریقه او ته چلو ته ولې نه چې په مخه لګي وي ته موږ نه کړی جواب درې پیغمبر صلی الله علیه وسلم واړی چې د خلی نه ووري چې مال نه راځي ماته وخا په دې کې بیا فائدې دی لکه اوس ته یو مسله خېم د دې یو کیفیت دی او یو درې ته زما خواله راشي او ما ته وی زه بودی مسئله نیم پوه ما پوه که دته به ډیر په غور سره وای نه چې ته وی چې زه په نیم پوه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر حکیم انسان دی قاری د حکمت نه خالی نه دی. دی ولې درې پیر واپس کو خو په دې واپس کو چې دی وای په درې پیر کو ته دا وای یا دا غین بعد چې کوم پیرو یعنی سلورم کې او ته دا وای علمنی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم یا رسول الله خیرات د دین زیات هم نه نرسي دا طریقه ما نه راتله او تدریب لري ماته وی چې سمونه شنو ماته او خیر رسول الله دې چې فائدې یو چې د پته نه منه چې پته راته نشتی دا صحابي سورو چې انسان د خو وی ماته پته نشتی زمونږه چې ګیره پریده او مسواک جیب کې بروتی له چپلار و باید له خلنه ټکه رو بسی چې ما ته پته نشته او به چې کتاب وي او به چې درس کې کیناس او به چې چوبې جندو د دې له خلنه ټکه رو وسته چې ما ته پته نشي دی اګرا نه ده او صحابي له خبره یا رسول الله پته نشته خو خیرته دا اوچت مسئله ده ساتي چې کوم مسئله ته نه یاده او نه معلومه نو وای و ماته نه ده معلومه ماته روخه علمني يا رسول الله ماته روخه. دلته ډیره اهم مسئله ته بیانومه او د سرو زرو په اوبو کې ولیکي نو هم قیمت به ادا نه شي. اکثر چې کله موږ د خلکو ته دا مسلې بیان کړو موږ ته جواب کوي ښه هغه تیر شوي موضوعونه ټول لکه باطل دي تیر شوي ټول بتا بس څلوېښت کاله موږ لمونځ وکړو هسې لاړو پنځوس کاله لمونځ وکړو دا خبره به ډېره ته وي نو ته ورته جواب کې دا وایه وایه که په خپله تباه کې او زړه دې کېږي ورته چې برباد شي نو ستا خپله انرژي ده خو موږ ته دا نه دي ویلي چې ستا زاړه لمونځونه اغه تبا دی او غری قبول شي دلیل په دلیل خبره کا او دا الحمدلله السلفیانو نه خدا خاص دی امتیاز چې دوی هر خبره کوي نو سره ده دلیل او تاغه تو استاد زړه مونږ نه برابر دي او موږ دغه خبره نه کوو په تاسو کې بلې څه دلیل او دلیل نه لري چې دې صحابي چې لمونځ کو او درې پیری دغه شانو کو نو خاره دې نه ده شو چې د پوخام دغه شمونځونه کړی دي
خو پیغمبر و دنا پوخام منزول پوخانو منزول سوی ها ایسی بتوانه ها که دی تعلیم نباد دی صحابی بیاغش هم منزول کرده وی بی منزول قبله دو خود دقا وقت بوری دقا منزول چی کم کلی دی آغا شیوی دی دقا شا من دی رور تداوی لکم چی زمین یتا پوست که چی خواه لکه زمان دا منزول نیدی چی مگوی نه کستا شوقی دا منزول تباک کرده دا بربادوله و سخبله مرزی دی خو من گوی چی آغا چی تا کلی دی پوها نوی و شیوی دی بس اللہ دی قبول کی خود دینا بعد چی کل مسئله دی ووری دا او دلیل دا معلوم شو بیا بی عمل لکه بیا مجرم بیا دا اللہ را نیسی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا دا طریقه و خواه او دیوتوی چی اذا قمت الى الصلاة فأسبغ الوضوء تو چی کل دا منزل پار پاسی او دست که نو خواه دست که او دست مسائل مخی تیر شیوی ثم استقبل القبلة نو بیا قبلی تا مخ که دا قبلی مسائل مخی تیر شیوی فکبر نو بیا الله اکبر وای دیت تکبیر تحریموی تکبیر تحریما ولو دا تحریموی تکا چی موزوی دیتا او حدیث کم دیسی را دیتا چی تحریمها التکبیر و تحلیلها التسلیم تا چی کل اللہ اکبروی نو پتا باندی روا کارون حرام شی نو زکا دیتا تکبیر تحریموی بیچ کل تب آخری کیو السلام علیکم و رحمت اللہ نو استاد پارغ کارون حلال شو نو دیتا زکاوی و تحلیل سلام گرزو اللہ دیتا تکبیر تحریموی دا روکن دی زبا تا بسن انشاءاللہ چی کل دا منزل طریقه ختم کو بیا برتا پا یوزی دا منزل ارکان او دا منزل واجبات دا منزل سنت دا طول برتا پا یوزی ذکر کم انشاءاللہ خدای او رکن یاد ساتھ دیلتی او رکن مخیل آرانی چی غصر ہے تکبیر تحریما دا دین بغیر موز نکی وزیو سرے دا منزل در سبحانک اللہم و بحمدک و شروک الحمدللہ سورتی مون دویم رکا دریم سگرم و سلام اگر بیتا پوسکو وی جمع دا مون شیئر کنی جواب سری نیده شیئر زکی چه قولنی رو کنتا نپاتی دی اوغا تکبیر تحریمان خبی دا مسئلہ دا خوب سجده سهو کنیشی سجده سهو مسئل چه تا بیانو ملتا با تبیر تفصیل بیان کن فرق پا رکن و پا واجب کی داده چه رکن چه دا نپاتی شو نو دا رکن براولی او سجده سهو بم که او واجب چی دن پاتی شو نسلی پسه که سجده سهو خد دا رکن چی دن پاتی شو تا دا سرم یعنی پا منزه که ننو تینه نو دیتا من دست کمی سجده سهو وی و دست سورت وی اخو دیتا سر پا منزه که ننو تینه منزه که ننو تو دا پارا الله اکبر بای اما سر تفسیرم بیانو چا الله اکبر با سنگوی لاسون با سنگو چته و کمی زی بوری با چته دلتا بلا مسئلہ که خمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسلیتا نیت ونیوی جی نیت بوکی دقا الفاظی وطبو نخو چی نیت مکل از راد اخلاس سنور رکاتا حاضر امام پا زکابیتا بمخت خیط پلانی دو گست پلانی دو برا ٹیم دو لاندی قالین دو سیبا کیوی ایس وطبو نیوی نو دلتا دا مسئلہ ہے دسا تی چی نیت دا منزا دا غیر آدھا دا چستا بزلہ کی دا یہ بخلو باندی سلامہ ہوتا اس تا اتیر شیئے ابتا کہ ناشنا انٹرنیشنل فتوہ دی مولی سے برو دا افغانستان ہاں یاد ہے تا کہنے وی دلتا یہ مولا دے واغوی چی زیاد ہو چی قرآن و حدیث کی دا نیت نشتی بخلو باندی بیل نبی جواب ادا کرده وی که در قرآن و حدیث یادی نبی خود سلفی نی بی خود دی قرآن و حدیث نلاو بلسه نمانی خو من مذهبیانی و الحمدلله زمان پا کتابونو که ادا مسئله شدی کتابونو که را غلی دو بخبلو بی چه قرآن و حدیث و دو سلفیانی بی قرآن و حدیث نلاو دو اخواس منی نی نو دقی که من نیشو ثابت ہو لی هرچه مذهب کتابونو که نبایی که من سرا شتی دلاله بنده ده مذهب خو غرد کتابونه چی داره قرآن و حدیث دیگه دا غرد کتابونه دیگه تا سر بیاد کم کتابونه دیگه دینه روا چی تای بایی که دا مسئله را غیره و هر مسئله چی با کتاب کرای شیده بسی
کتابونو کې ډېر سره غلي په کتابونو کې ډېر سره غلي آیا هر مسله به منو؟ نه، مسله به تلو قرآن او حدیث سره برابر وه. د کتاب دا مسله برابر ده که غلطه وه د دیوال پرې ولو. نو په یو ځي کې په دې چې زه دومره چیلنج ورکوم او ویرسوي دغه مولیانو ته او دغه بلاد کې چې واقع دوی ته چې صحیح حدیث خو پرېږده ضعیف حدیث کې ثابت کړه چې بالکل سند ختمي او بهی کېدی چې مانځه ته ودرېږي بیا ته ثابت دي کې زه د دې نه مو واوړه زه دا نشي هغه نشتي نه په قرآن کې نه په حدیث کې نه د صحابه کرامو نه ثابت دي نه د تابعین نه ثابت دي د امت چې کوم سلف دي مشران دي او کېدی نه نه ثابت دي. دا واجبه ده نیت په پښتو کې او موږ په عربي کې بیا د هر یو جدا جدا او بیا کله کې ټانکي منکي په کې زیات دي کې نو غوسه شي بیا ته څه وکړي اوس یو سړی ستا خواږه نیت چاته صحیحت دي نو بیا دوی څه وایي؟ وایي نه دا خبره صحیح ده چې د نیت ځای اصل کې کم ځای دی زړه دی خو په دې خوله چې ووایي نو مهر دې ورنه واچوي دا مګي اوس د ځان نه مسله بیانوي دا مهر ولې پیغمبر ته نه معلوم چې ویلی وي نو دې صحابي ته یې د نیت څه خبره وکړه ویې نه کړه ورته بیا یې ورته ده ووي ویې فکبر الله اکبر به ووایي او دا رکن په دې لفظ سره ادا کېږي الله اکبر په دې بل لفظ سره نه ادا کېږي ګورو کتاب کې راغلی دي څو بعضو فقهاو په کتابونو کې لیکلي وو فارسي ژبه کې ووایه چې الله لوی دی دا صحیح ده ځکه چې مقصد د الله عظمت بیانول دي او دا خبره غلطه ده ځکه چې امام ابن ماجه رحمه الله چې کوم حدیث ور پیږي دا دي وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وکړه مانځه ته ودرېدو قبلې ته به مخ کو ورفع یديه الى سنه به وشد کو تکبیر تحریمی لپاره وقال او دا به وي الله اکبر ارته کې راغلی دلته خو تسلیم شوی فکبر د الله لوی بیان کړه د الله لوی به څنګه بیانې یو بل حدیث تفسیر وکړو څنګه بیانې الله اکبر نو دا د دین علاوه بل لفظ استعمالول په دې سره دا رکن نه ده کی په دې کې دا بس کسان خطا کی الله اکبر نه الله اکبر الله اکبر سوال لي كدي شي دي بي سوال شو اي الله لوي دي الله اي الله اكبر لوي دي غلط الله الاكبر الله اكبر وده بعد شي انه دي الف ده مد اكبر كي سمجد كي الله اكبر غلط شي نو تقديرته كي سري الله اكبر بغير ده مدنا او بغير ده رخ كودون الله اكبر بيوت پیغمبر صلى الله عليه وسلم ثم اقرا بما تيسر معك من القران او بيت القران سيد يغبوي كم جيت اساني قلت مساله ده بازر وتولي كده دي رسول صوتي بيابا سوره فاتحه هو ما غيب شي بس اساني ابرتوي وده قرته مساله زين لرازي ودل دې تفصيل نکو سوره فاتحه وی له صحوكم دي په سوره فاتحه نه بعد چې کوم تلاوت دې دي صحوكم دي او سم به کې سم ورکی دا مسله به تفصيلا بیانو ثم ركع حتى تطمئن راكعا او بیا ركوعك تر دې چې تخمو تطمئن شي خمو تطمئن ركوعك کې دې تفصيل به دې ورسني حديث کې روان دي چې دا څنګه ركوع د چې انسان به کې مطمئن شي اگر وکو دې سیده چې املا به دې بالکل نیغې او سر بنا ډیر برکه او نبه کته کې ګورو وی حتا تطمئن چې مطمئن شي ثم ارفع حتا تستوي قائما بیا به در وکو نو سر روچت کې تر دې چې خبر برابر نیغ ودرېږي تستوي قائما نیغ ودرېږي کوم ځکه دا غوي وري اجل سر روچت کړی نو سجدي نه لرشي یہ صحابی ده منزه مسلم داوا چې د رکوع برابر نه وکړي منزه کې اطمینان نو
او په منځ کې اطمینان د یت ساتي په منځ کې اطمینان د رکن دی منځ کې اطمینان سری رکن دی رکن دلیل به څه دلیل دا واقع دی صاحب چې دې په منځ کې نور مسله نه خو د قوا پیغمبر د اسلام موضوع نشو د رکن بریخ بیا ته وی ثم السجود حتى تطمئن ساجدا می سجدو که چې خو مطمئن شي به دې سجده کې ادا مسلی به بیانو پر روان درس کې پر روان درسونو کې چې کله درو کو نه را پاسینو ودری ګلا شنو به کم ځکی کې دی دغه ځکه به کم ذکر و دلته صرف مسله د تکبیر تحریمی او بیانی کې په دې حدیثونو کې بنیادی دا شم مسله د دې چې سجدی لږی نو څنګه به زی اول بلا شنو یک دی که څنګهان به یک دی سجده به څنګه لګی دا ټول مسله به ان شاء الله روان درسونو کې تفصیلا بیانی کېږي چې هرې مسلې د پاره خپل باب بيوتوي چې ثم رفع حتى تطمئن جالسا بيبدا سجدي رسل وجد كي خم مطمئن بكيني بعض الفقهاء دا خبر اللي كري دا بكتابونو كي ويدا دي سجدي نتي صرف سر وجد كي نو بس دا ناس تويشوا او بيا سجدي للعش او بدي بان دي زمون دي عوام وعمل كري كري دي كري دي كري دي دا اكثر وسی شو وینا نه د عوام چې د غلط کارونه کې دا به چې د مولیانو نه به کریمونه نه ځان نه وای کی عوام چې څه کوي او چا وته لازم خولي دا طریقه ده چې دین سر نه راوځي کړه بیا ورشي دا طریقه بازو مولیانو په کتاب کې لیکلې ده خو دې چې د پیغمبر حدیث ته وګوره واضحه وي ثم رفع حتى تطمئن جالسا بیا بخم مطمئن کینی دوه سجده په مسجد برابر بکینی چې هر اندام خپل ځی ته واپس ثم سجد حتى تطمئن ساجدا بیا به سجده ولګی بیا به سجده ولګی چې خا مطمئن سجده ولګی برابر ثم ارفع حتى تطمئن جالسا بیا به دغې نه پاسې خا مطمئن بکینی دغه کې مسله د جلسه استراحت ته چې اولنی رکعت د دویم ته پاسې نو د سجده نه بعد لکه نهسته ودوشن الدريم للسورة وطبعاً سيدة مسألهم إن شاء الله برغوان درسونك بأهلا وفي رواية وبل رواية كذلك مرفع حتى تستوي قائما وبل رواية كذلك بابل الدريم سجدين رباسي ونيغ بودري خبر أبر ثم افعل ذلك في صلاتك كلها أو ذات لقبل بطول منسك كوا متفق عليه ده حديث مسيح بخاري في مسلم كده لیکو کارونه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې امر کړی دا لازم دی ځکه چې د پیغمبر امر د سره پاره ای هغه د وجوب نه پاره ای دا کارونه ټول لازم دي کوم چې پیغمبر ذکر کړی او په دې کې یو لازم کار چې کوم ذکر شو هغه د منظرو کندې وازکه اطمینان هر رکن پوره پوره ادا کول او رسول صلی الله علیه وسلم دا چې ټونګي په منځ کې لګی نو په یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته منافق منځوي لري تلک صلاة المنافق دا د منافق سره منځوي او دوی دې ته د منځ غل ویلي دا د منځ غل په منځ کې غلا کوي نو ډېر احتیاط کوي چې منځ رکوع خبرابر سجده خبرابر د دوو سجدو په منځ کې ناشته خموتمین به کېنه رکون چې را پاسې ودرېږي خبر برابر ودرېږي دغې نه بعد به سجدې نه ځه دا اهم مسله چې دې حدیث کې مخې ته راغله دغې نه بعد حدیث ته وعن عائشه رضی الله عنها عائشه رضی الله عنها وی قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم با يستفتح الصلاة مزمى شروكو بالتكبير وتكبير سرا تكبير المراد كم تكبير دي؟ تكبير تحريما ومزمى شروكو بالتكبير تحريمي سرا والقراءة بالحمد لله رب العالمين أو شروكو بدا مز وقراءة الحمد لله رب العالمين سرا تلت دو مسألية اولنی مسله دا ده چې دای په کې ونی چې کان نبی صلی الله علیه وسلم یستفتح الصلاه
بالنطق بالنية چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ شروع کوو نو اول کار به سو کو نیت به وی نه وی موږ به شروع کوو د الله اکبر نه والقراء بالحمد لله رب العالمين او الحمد لله رب العالمين سره موږ شروع کوو نو سوال زړه کې راغی چې دا سبحانك اللهم دې چرته راغی دعاء استفتاح سبحانك اللهم من نور دعاءان دي ان شاء الله كتاب سيد الرسول درات لي خب شوق سرا وغير ازلم نكون ندير دعاءان واذكار ويزدك الجرايس الاستاذ سلام مسخ خستش ويستفتح دبار صرف يو دعاء سبحانك اللهم نور يمشي خدلت هو ذكر نكلا ذكر كلا ودي سمعت له شو کونه شي موږ نکي دا وجودا مس کوونه شي موږ نکي دا وجودا مثلا خدای ته دی ولې ذکر نکو دا به پټوي دا به پټوي الله اکبر په طریقه به زور به امام غلش نبي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا به پټوي دی مثلا غلش چې دا بسم الله دا به پټوي او کله نه کله جهرن ویلوم جایز دي دا بعض عرب به تاسو لیدلی دي الحمدلله چې شروع کین ومخکتي بسم الله په زور وو نو زمونږه غوړې مړ اوسه جاهلان دي وي قران او حديث وي دوی په چبه کې دي ته دې کارو ته وګورو چې ته لک سات له خدای جهر خپل طرف ته نسبت کوو کنه چې دې دې زبې مثلا نه پوه دې پوه خو لازم دا بل قوم به جاهلی او ته به پوه نو کلنا کلا بسم الله جهرن ولسدی جایز دی او اکثر اوقات کې پټوي اثر بودی کې صحابه کرام نشتی چې موږ بزور ویل دا اکثر خلک موږ له چیلنج را کوي تاسو موږ خایزه په قران او حدیث کې حدیث کې دوه خبرې یو دا ټکی ګورې خطرناک ته تاسو موږ خای قران او حدیث کې پوری خطرناک دی یعنی مطلب دانی چه قرآن و حدیث کی طول موز نیشتی تو بیر اٹین کا و اگر کمی مسئلی دی چه قرآن و حدیث کی نیشتی ازو تو سرا یہ دو منٹو دا پرا دا خبر او منا وسو اکیر ازی منا دا کمی مسئلی دی چه قرآن و حدیث کی نیشتی دارت او خواه درت یسو خوی وی دا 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 نو بیا خود چه عبادت با قرآن و حدیث کی لیه او تی کین و اغسه شو او بیدت شو تو بیا راگیر شو سمر بدگمانی ویزی تو خیب نوز دا قرآن و حدیث نو حتی وعلا کم جنیز دا کرد قرآن و حدیث کی نشت دویم خبر الحمدللہ ثم الحمدللہ زمانی تو بینونی ایده منزه طریقه تو مخی میکلی سو کالا مخی او دا تکبیر تحریمین وعلا سلام بکر زور پوری پا حرم مسلم دی ما حدیث خوده اغه بینونه ووري وغینه غ دلایل زده کی دا غو تفصیلی دلایل هل تمام مسله ذکر کړه دلیل مسله او دلیل مسله او دلیل د الله په توفیق سره ټول موز دې موز هر یو فعل وینا په توفیق الله د قران او حدیث ثابت ولې شو ودا مسله کته د سکوي چې دا به کوم ذکر غلی دي چې امام با سبحانك اللهم وبحمدك يا ابي الحمد لله بزوره وي دي سي دليل لي يو دليل بي دا دغه غنور شتي خبرش برنامج درسو وكان اذا ركع لم يشخص راسه او كانت يو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ركوع كنا لم يشخص راسه وركوع حالات كي بلا سر دير نو چتو ديسي ولم يصوبه ونه بدر كتكاو دا بس کسان چې کړه ركوع کی نو دا املاده او دا سری به دې چې اوچت کړی نو دا غلطه طریقه ده بس بالکل سری چې ټیټ کړی او دم سره غلطه ده ولیکن بین ذلك او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په درمیانه و یعنی سر باندې ډیر اوچته او نه بسر کته کې او دا هله صحیح کی چې کله ته په دې رکوع کې د سجدی دې زیته ګوري به صحیح کی خو ذکر ته برکو کې د سجدي د زینه اخوا ګوري نو سر بده او چتی او کبل کل خپو ته ګوري
كتكي من الشيء جديد يجي تقوله بيبصي درس ما إن شاء الله هو بخير بس أسمع كم يوم القرية هو كيف تسويه خا وكان إذا رفع رأسه من الركوع أو كرج بيغمبر صلى الله عليه وسلم لركون سر وشتكو لم يسجد حتى يستوي قائما تقول كذا وإذا وقت بوربا بيغمبر سجدير نتو تسوق بوربا نيه ولا النوم نيه ولا النوم لأن يجي ركون سر وشتكو بيكتت بروتي ركون يجري سر وشتكو خنيه ودري حتى يستوي قائما هذا بيغمبر دمانزا تريخلة بيانوه وكان إذا رفع رأسه من السجدة أو كان يجب البيغمبر ده سجدين سر وشتكو لم يسجد حتى يستوي جالسا ندعا وقت بوربا جوي ما سجدين لك ولا جسو بوربا برابر ناس نو ناس تكينا ناس كي خبية جاخ جولي ناس تخواهوي ديتم ويوي لسر جدين وشتكو ده تسجل لكو كي ناس تجي ما خلق ديتم ناس نو نا وياغي بوري بي جوي مسجدين لك ولا جي سو بوري بي سو بوري بي برابر ناس نو يو حديث كي برايش جي سو بوري بي هر اندام خبل زيتا وپشوه نو وكان يقول في كل ركعتين التحية او ده هر دور كاتو نباد بي پیغمبر صلى الله عليه وسلم التحيات جوي لا مسلم تفسير ورسل رواني إن شاء الله التحيات والتريخاء كذا نغير شي سبك وطول مسلم براسي دي خدلت هذا ثابت شو شي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدأ هر دو ركات ونبات سوي التحيات بيوي ويو عقبة دارة عبد الله بن عباس يدعى عقبة جايزة ودي سنة حديث كعقبة كريش عبد الله بن عباس عقبة مراد يبتدى هواي من دا هو دا لمن يبدو ورسي دي كده زنگران سي ولاړی او کوناتی په کوم ځای لګی په پوندو باندې د سپینګیری چې دی اولې رکعت نه دویم ته پاسی یا دریم نه سلورم ته پاسی نو اکثر دیسی یو شکل جوړ کی د دې نه من راغلی دا ذکر د جلسې استراحت خو شی له منځ کې دا فائدې د جلسې استراحت چې د سیدی نه جلسې سره وچت کو ډایرک مو درې ګل کینا او بیا بیا پاسا کچې ته په دې جلسې استراحت ته عمل کو نو به دغه ناس ته وګرځي دا کوم ځای سپینګیری کې نه او جلسه استراحت نه مانی او دغه لپاره ځان له دلایل جوړ کړی وي د کوم مذهب کې نشته نو ځکه بیا په دغه ناس ته کې واقع شي وکان یختم الصلاة بالتسلیم او پیغمبر صلی الله علیه وسلم موس په سلام ګرځول سره ختمه سلام په ست طریقه ګرځي او سن به نه ګرځي دا مسله هم پر روان درسونه کې راځي رواه مسلم د حدیث امام مسلم رحمه الله راوړي دغه نه بعد حدیث ته وعن ابي حمید الساعدي رضی الله عنه ابو حميد السعيدي وابو حميد ده مشهور صحابي ده دخل له عبد الرحمن بن سعد ده ابو حميد السعيدي وقال في نفر من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يوسوك سان ناس او نفر تكجي باربي كراشي ده دريو ده لسو بوري في نفر من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم صحابه كرام ناس غير صحابه كرام بك ناس مددي طول بمخي وأنا أحفظكم لصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فتاسو طولو كي دمانزا ديسي طريقة سنتي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دمات خمالو مالا دعوي ديسي مجلسونو لك سنتي نن سواكيني نو فتاسو كي طول نزيت بيسي زغلتا ضرور زاني كار لزم وتاسو بكي چوتياني كوي وزداكم وزدغكم الدنيا مقابل دعوي اكي بداو مسلم سوالك چنه د دوه جرأت چې د صحابه کرامو په مخ کې وځي تاسو نه خپوي غریب وو جدي یو دته د خبره یقیني معلومه ده ځکه چې د پیغمبر سره ډیر وخت یو ځای تیر کړی نو ځکه یې وسی وي ما ته خیات او چې سره د اوس پورې چې تاسو سمره ژوند تیر کړی بلې کوم عمر کې چې هر یو چې سمره عمر کې چته دې سي مجلس کې ناسي چې عمر ګره پاسې دلې یو چې زموږ کوم د پیغمبر په طریقه تاسو وګورئ ها بلکې منګه دې ته ضرورت لرو زه اني زه په مجلس کې اوس کیسه پاسې ماته مونږ ښایي
یا زب باسم موز با کومتی ملگری تی غلطی دی رو باسی داده دین نیچ انسان لری چی ناقه دا حال دو صحابی دی خوی مال من سیر ازی اخو تیوی ویکا کنا و دوی دی جواب تواجه زید و دیکو سا ابو هریره رضی اللہ عنو مناس باز روحتون اکی رازی یعنی گونه راگلی و ابو هریره پکی مناس نا ابو هریره تلیر حدیثون یدی که ابو حمید سعیدی تا ابو هریره تنا خواتونوی جی که نه زستان خب ویگم ناغم خوشحالش ویگه که ناوی پزولی که دو که منتج دیو مصره نیم والو مدن بیزده کو که نه بیتر علم شوق و جذبه وی نده شروع کلو ویچه انا احفظكم لصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تغمون سيئات اتوهو اذا كبر مالی دلو کلتی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منزلتا ودردو اللہ اکبر بیوی جعل یدیه حذاء منکی بیه نو دانا سونا بیده اگو پوری ورسول کم زی پوری؟ اگو پوری و دیزی کی ادری مسئلی تیم لک پاتی ری و سو منتری ہو کہ او مسئلہ بکن بینش کافی ری اولانی مسئلہ یو دی اللہ اکبر وینا او دی اللہ اکبر سر فعل لی لا سنو چتاول تکبیر سر لا سنو چتاول سوال دادی چی تکبیر بمخ کی که رفالدین بمخ کی او کنه دوانه بیوزی کنه رفالدین بمخ کی و تکبیر بروستی در سوال نه بعض علماء ویده و بعض ویده خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده حدیثونو چی انسان مطالعو کی نو دری طریقی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اصحابی تیری دری طریقی ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم اصحابی تیری اولنی طریقہ دوائل ابن حجر رضی اللہ عنہ روایت تی بسنن ابی داود کیلی ویچ ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیدلو یرفع یدیه مع التکبیرہ لاس بوچی تول دسی سر تکبیری سر دیسی اللہ اکبر فعل لاس بوچی تول وینا اللہ اکبر دوانا سی شو یوزی دولنی طریقہ شو دویم طریقہ اول اللہ اکبر بیلا سنو چطول مالک ابن الحویریت رضی اللہ عنہ حدیث تے وسیب بخاری سے مسلم کی دے ویچی کبرا ثم رفع یدی تکبیری وی بیلا سنو چطکو اگر سنگا اللہ اکبر ناول سوشو اول تکبیر بیا فعل اگر رفع الیدین دید رفع الیدین ویخا لا سنو چطول رفع الیدین خا سوتر غیش دوا دریم طریقہ لا سوچ تول او بیا تکبیر عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ حدیث ابو صحیح بخاری صحیح مسلم کے لئے ورفع یدیه ثم کبر لا سنو چت کرو بے اللہ اکبر ہوئی اللہ اکبر دریم طریقے سے دی جائز دی تبلا مسئلہ سا حکمت تے چی کلم اگم انزلتنا نوزو دیشی کہ اللہ اکبر تیسو یو سو حکمتو تیشی کرکو تو لگت حکمت دائی چی دا پیغمبر تا بلا لیا اگر طریقہ دوی مدا اللہ اکبر خلوی اللہ لوی دیل تولونا نو بیلا سنو چید کرو چی اللہ ما غاله خود دست احکام تا استسلام دیتا وی دیتا سوی استسلام زن تسلیم اول کلی چی پولس یا پوجی تا دا تما چونی چی نسوی لاسو چتک لاسو لیو چتک یعنی چی منگ تسلیم شا بس چی ست وی آباز کوما تا چی مازی دو دریتا وی اللہ اکبر الله اکبر الله طول نلوی دی اللہ جتا طول نلوی نو و چیتا سوئے مگا غیر تنیر دریم حکمت الله اکبر تاوی اللہ لوی دی طول نلو اللہ لوی دی دنیا نی اللہ لوی دی دمال نی دبچون نی خزون نو کل جتاوی اللہ اکبر اللہ لوی دی یا اللہ
چې تلوي تاسو ودریګم د دنیا او هر څه مشاته گزار کو وزه په دمانځي کې ودریګم هر څه شې هغه شاته گزار شو شو حکمت شو درې سلورم حکمت هغه ده وی اشاره ده دی ته چې کمی پردې د بندو د الله په منځ کې هغه څه شو وګچتی شو ته مانځي کې ودریګم ستاسو د الله په منځ کې کوم پردې هغه څه شو چتا شو بالکل تر الله سره په دې ټیم کې خبر وراړي پینځم حکمت په کې یودا دی او خلد یو الله اکبر او لاس ته سره چت کړو فعل رفع الیدین نو په خلد چې دی یو الله اکبر نورون نو اوریدو نورون و اوریدو او لاسونه چې دی چت کړو نو کول ولیدو نو اسلام باندې کې نه وځو د دې مون شروع شو د یو څو حکمتونو ځان سره یاد ساتي دا غیره بعد بل مسله دا لاسونه به چته څنګه کم زی پوره نو باغې کې به سلور طریقې یاد ساتي سلور طریقې یاد ساتي اولنی طریقه د دې وګو پوره متفق عليه حديث ابو سعيد البخاري سي مسلم كده عبد الله بن عمر بايكي حد ومن كبير تكرا غلي او بدي كبر غلي دي اذا كبر جعل يديه حذاء منكبي او منكبي خدي لغته ويلي وجوته وي ويدي تبع لسنة رسول الله لسنة رسول وجوته دي سيدي الله اكبر ده وجو بوريشو ده يو طريقه ده صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث دویم دا غوگونو پر لسنو چتول مالک ابن الحویرت رضی اللہ حدیث پر سنن ابی داود کی دے حتی یحادی بهما فروع اذنی دا غوگونو دی فروع تبیر رسول فروع دی برا طرفونو توی دا وی دی تبیر لسن رسول اللہ نام سیدی وہ طریقیش دریم طریق دا غوگونو دا پو سکی چو تایی دا پاستا زیده چی کم دینا را دیزی پوری دا ابحام تا گوتر رسول دا غطا دا طریقم دا رسول سمنا ثابت دا وائل ابن حجر دا حدیث دی بسنن نبی داود کی دی فعو ابحامیه دا ابحامی دی دا دوان ابحامین یرفعو ابحامیه الى شحمت اذنیه دا غوگونو پو سکو پوری برا رسول دیزی پوری اللہ اکبر اللہ اکبر دا سویم طریقه شو دریم سلورم طریقه سنن ابي داود کی دا روایت دوال ابن حجر رضی الله عنه وی ورأيت اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يزيو پر غلم په جمی کې د پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوات جمع او مسخ جمع نو ما در رسول صلى الله عليه وسلم ملګری ورینو بعض علماء سکر اکثر علماء کوشش کړي دا حدیثونه په ټول جمع کو دا یو طریقه ده لکه کوم چې وی وګو پوری او دا وګونو په سکو پوری دا یو حدیث ده څنګه یو حدیث ده وګو پوری تا دي وګړو الله اکبر وګو پوری دا زه راغې امر ول کوم سر راغې وګو سره او د دې ګوتې نه سر کوم سر راغې دا وګونو سر راغې نو دا یو دي د سې بازو بګې نور کوششونه کړې دي هم دا وایو چې د پیغمبر نه یو عمل په ډیرو طریقو نقل شي نو سحر دې چې وي پوری دا عمل وشي نو کله دا او کله دا ا دې نو مخکې چې مسله بیان شونه کله هغه او کله دا دې کې استابو دې مانځي کې به خون او بل دې خپل مانځي د مسایلو نه خبرې راځي چې څه کومه نو دای زوي د دلایلو پر وړاندې باندې کو دلته یو مسله په قران او حدیث کې دا نه دي ثابت چې دغه ګور له بل اثر ولري دګشتي شیخ عبد الحی لکنوی رحمه الله دا احناف یو غټ عالم تیر شوی هغه دا خبره لیکلې ده ویدا ورستنو مولیانو په فقہ کې دا مسلې را نویستې دي نو روسي خبردار چې دا پرې مذهب کې مخکې نه وي قران او حدیث کې نشته ټول غټ خبر خدای خود مذهب چې کوم علما دي احناف هغه په خدای مسلې نه ویل دي وسلو به کړی دي نو باز ویلا کوګون مسم تاو سره به ویدا څه کې وسره او دې دې کې وې سره به کې نو امام وی الله اکبر اگر مون شروع کرده ده غوگون سره کیلی یری او کار خب یه دیگه جوی مسلا
وي خزبا د خزي او د سړي په دې لاسونو چې ټول کې فرق دی څه فرق دی سړی به د غوګونو پورې او خزه د سینو پورې سوال و خزه ولې سینو پورې شي بلی څه دلیل دی نو دا دلیل به تخیل کوم کې چې داري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر نو دا خو د سړو لپاره نه شي کېدلی نه جی کتاب کې راغلي چې د سړو لپاره دانه ده د خزو لپاره ده او سړو لپاره غوګونو ورته وایي بس پکې دا وي د خزي بدل اسونه ما د خیری چې ترخونو کې به ګوتی دي څه توغې دي جوړه کړې ده څنګه طریقه ده دي چې دا د څه طریقه شو چې دا په ترخونو ګوتی منډې به بل اسونه دي چې دا کومې مسلې چې موږ بیان کړې د سړو د خزو لپاره یو شان دي بالکل په دې باندې به اکتفا وکړو او بیا د حدیث هم دقه ځینې شروع کړو چې تاسو یې دی وکړ ابو حمید سعیدی چې رسول الله په منځ باندې ودرېدو نو لاسونه به اوچت کړو کوم ځای پورې وګو پورې په دې باندې حدیث ودرېد ان شاء الله پر روان در پوره کړو الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفیق راکړي قران او حدیث باندې عمل کولو او الله سبحانه وتعالى دې زموږ منځونه محمدي منځونه وګرځي او ثواب ان شاء الله من كتاب التوحيد درسي الله سبحانه وتعالى دعيلا بطلب قول توفيق راكي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين